السلام علیکم ملګرو یو ځل بیا زما کلی کوټي کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره د ویډیو کلپ شیر کوو. نن د جمعرات ورځ ده، 30 جون 2022، دا تاریخ دی 30th of June 2022. تقریبا 2:30 بجې ټیم دی د ماشپیشین په پېښور کې موجود یو. د کیسه خانی بازار نه راووتو، داسې مخکې بسو چوکیدګار سایډ ته، او په پېښور کې نن ګرمې زور لکه ډیر زیات دی، تیزه ګرمي ده. یو ملګري راغلي وو، انور، پرویز لالا، مجید اینڈ آفتاب شاہ، ټولو کتونکو ته سلامونه. شاور بازارونه دی، بس ګوره دا اوسې دلګرو بازار دی. دلته کې زیات تر د چوپخې ترکارۍ مسالې وغیره دا سامانونه د خوراک زیات میلوېږي. فشو ولا كانورا ابل فشو نا دز زو كانا غوره بال دن روان كي ټی کمپنی لبلا شاه دا وکینچه و دی چوڑو و دا سشوه دا کانور سشوه باری در مخی شاه وړه مو پارکینګ کې درول ہے او پیدل پیدل شو د سیوا کو پارکینګ زه تاسو ډیر چې دې زیونه ته به ګوره چې رول به پارکینګ مساله وي نو ورو فی سبیل الله نو بو کو درې شه بسا ګرمي ډیره درته ایمو دپلا رائټ هند سایډ ته پیپل منډه مخامخ بازار چې کوم دی موچی لړه دغه سایډ ته پیپل منډه دغه مخامخ موچی لړه او د دې پلا چې کوم دی چوکیدګار سایډ دې کې چې منی ایکسچینج ولا ای بار مونږونه ولا چې کرنسی وی پوند ډالر درهم ریال په دې زیونو کې ایکسچینج کیږي. دا مخکې ځای کې سید رحمان منی ایکسچینج ډیلر دا او دا خپل کندوري شیخ را مخکې شو کنه ګاب شپ کې ولا ګول شو کنه راشه نن صحیح نن می دینه صحیح خو لا وې سفیدل می وګرځو. السلام علیکم ټول مصابر د مشرب نه بعد اوسله په دې مقابلې مې یو څوک یادګار دی او د دې جوړ ډیر مال دی چې په جنگلو ورو خو جما ورو خو جنا نن څومره ده نن پرون خو 84 وا 84 خو بکلی کوا ودل ته سودا نن سونه خبره به وو ده سنچري وو ولا ولا دا وګوره څومره خېلې خېلې غریب
غریب ورته زه قیام شهرن مې کوه نن مې کوه نن کې ورونه کیږي هغه په کوټونو کې پټی شي په بلستانو کې ورته دی بل غریب مو ته شي ویلم خان وو دی بل غریب وګوره ټول لاندې یو غوږ ته کې پاته لګي موږ لګي دا سپینه نه پاته غریب شو بل هغه غریب امر روان دی دا شي دی ګو کنه مو یو بده چې بده دی یو هر وو زه یې کار بل غریب څه شو الله دې رحم وکړي رحمتونه الله دې برونه وري رحمت ان شاء الله سبات نه کی سخته ګرمي ده سونه خبره وشتي ده ا دې چې ټول ټمپریچر مې پرځي ټول دوه لمبر ټمپریچر دي سم ته شي نه لري خلکو ته کوټلي سو ګرمي ته پګړي نن د اوس درمه په رسا رسا اوس د خوینالي وږي په لیدا درمه دې اساس ته مو سوي مې ده دوه څه ته تر دې ده مړه نن ټول خلی خلی دی غا انور ته وګړه کړه ابل څه شو ابل ګورې جی دو هغه ځون نن دا کې دایني شیخ هیڅ اول به شربات وچو ورته وای څه ګل ده دا ټول ډګاوه واشن وره راول ته نه افتاوه انور ته ورکه زار وښه څه شو انور څنګه و دی انورا ونی سر دا ولا شابا ویلې ده نو وتی دی صحیح ابل څه شو پرویز راشه ونیسا ونیسا خوب یو ادا دې ته ابل ویر کدا ولا ولا سندم ولا سندم ابل ویر کدا دې ګوري شوربا ها وګوري ګرمي ډیر را او بس دا پرویز دې وګوره خو دې ته نسوم راسوسی ګرمي شته پرویز نشته ها انور سمره ګرمي ده واه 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 علاګه د خشيخې تون دي واه د دیام چې د ټمپریچر ممبرشر باندې موږ بوار نه کوم یو خپل دې دماغ ولا پاته موږ سره یې چې د برګلبیا واه واه پریزا سمره ګرمي ده شیخ صحیح دعا سوا گرمی دے سکا تو بل شربت ترولی دوست کوم شوربات ده لکی فقیر شکنجبین شکنجبین مو ولو ها نن سه ډاکټر صاحب سیر فیور شوربات ده دو سو ګرمي ده او ګړې او سندل ولې ول اوس په سي دو ول ما دې سو کیلو سه ول سي دی وای مو شو وې دو صحیح شوربات ده کنه نو ها انورا سپکې وای کنه یار ته نن غلې بي ګرمي خراب کړې جوړې دې پلر ګوره پکې بزور کیسه اند مولا دغه ها ګرمه خراب کړي ها جسته خراب کړي ایمان واسو کنه وځي اسپاتور روډ د مسجد محمد خان او مسرورو پارکینګ طرف ته ځو پېښور طرف ته چې روسي نو بیا اننا کی سخانه بازار کې شوکتګر سایډ دا پارکینګ ډیره مسله وی نو بیا لکه د سوي چې مو یادې ده کې یو پارکینګ ده هغه ځکه کې ګوره ودرو یي ګوډی نه بیا بيغام او پارکینګ کې ویلوړ دي او رنې وی پلازا پکې جوړیږي ها سیده چې کوم نه سټریټ لیډی ریډینګ هاسپټل طرف ته د روډ لوړ ده
دپل د اشرف روډ د چوکیدګار سایډ نه. نو حقیقت کې ګرمي نن ډیره زیاته ګرمي ده او د الکونې موږ سره شیدی انور دی مجید دی پرویز لاله دی ویلی چې پیدل واک مو ډیر وکړو نو دې خراب کړي دي لږ ګرمې دا ځکه په دودې او د شربت یې ووري دغه پکې وګوره امونه دي پسته پسته امونه زبردست شتالون دی پکې سنجي دي 270 پارکینګ نه روان شو بس پرویز لدی مجید دی افتاب شاه دی اپوس پیلوټ دی دو لاندې بیسمنټ کې دو پارکینګ دی د پلازا کې چې روش مو بیا دی کې پارکینګ کې ګورو سفانه سایډ ته یا چوکیدګار سایډ ته تلل دي ګوډی ته وکې نو سه سي تا بار څنګه ماحول ده بس دا ګوډی کې مالا دی ویني کی نه نه ودرا یا خو سي ده کې نو سه تو با می دی الله تو بس ته په ودرا شو ته کیمرا ته مې نور یو له دې شي او ته ویشه به ورته مو بس ته ویشه هغه دی راونی دی خیر است ته ویشه به ورته وته نه دا اوس اسپاتول روټ دی لیډی ریډینګ مخامخ لیډی ریډینګ هسپټل دی بس دا رائټ هند سایډ ته emergency.
BRT میٹرو ٹریک تھے پلازا جوړا دا پدا زمیدار هوټل سره مرا دو آر دے آر دا اشرف روڈ چوک ادگار سائیڈ تا دیکھا واز دا غریب اوٹ گڑا ہے اپنا لون دی نمبر 1 سکول دی سٹی وشیخا نور خری آدی پریشو بس سیکل کو مدنه دی دیو په مخه دی مو پر کومې نه پیرا کوم دی کی دا بلغه دی دی مو مش نه غره کې نه دی فازا ورسو کنه دا ته دی پور اورته وی جام دا ویلې چې ته پول کې نه نو ځای څنګه پول کې نه نو ځای ته پرې دا کنه بس مو یاده رلی دی ته سره پسل کا ته پرې دا اوس ګور د تماشا کا و سره ها ته په وړي څنګه میٹرو دے انور ہاں چکر دے بکنے گو نے کلینڈر ہے بکی سکی اس انور تو سو کو روپو اس بتو سو دے انور کو اور کبھی دنور رو تے آمان سشو تقریباً موشمو
ابن رسول کریم کشم کشم سیدری یو ترمیڈ پاکستانم شتا و چائنا والا مشتا لوک خیالو کی مخ کی بو سوراب و چائنا سے کلی روز بھی اسور ڈیزائن والا دو سے کلی دوستا بڑی رو دو بکی علم بھی مخور ڈیزائن بھی سے کلو دو سے ڈبل پائپ والا سنگل پائپ والا چائنا و سوراب آسے کری اس نبی لوی دسے خوص بس خیر سے پیشاور نہ رہو تو آفتاب کار وشو خیر سا جانور والا وشو یہ شیخ والا وشو وہی تو والا پوتا منا مجھ پہ سراغلی ولا کمول سراغلی عمر گیتا کی بٹولو کتن کو تو دواں سن سوک چھ پکن جگہ پرتے رو جڑا بود وسے شیخ بو پکی وی انور بو پکی وی تو سو وقتی ال تکی وی دو سو گرمی دا دو سو گرمی خوا وس لون ششو لگا وس دم چ کنی اسی 15 75 تبر کو جی وی ہا وا بل اصل میں بٹولو مو سو ورو دا بعد اس نو ویڈیو انجوائے کی او مو خیر سراونی بے بے انشاءاللہ بل کلپ یوسہ بے رسو انورا نو نو بازو ټول د مصبرو د دوا سلام مانه ډول نه زیاده خو له ودی لیدا ویلې چې هغه ده سو ګرمي و ګرمي و نن 200 واټ شلی دا 200 واټ بس دین نور خیال کی مخې بوښ وي 200 واټ کې مبم لګي کسه کې برون بارانو بدا پوڅه احمد بارانو کی با ګروزی ګار کنه او بنځه شپګر دي خو دې په مخه وري ها زباز دي خیره تر بازو شاورنا سیٹی نا ایننا چې کوم لګه بازارونه دی غین روته جی ټی روډ ته شو اجی کیم ته نشدو یو ټول کتون کو ته سلامونه او بس ډرایوینګ کو ان شاء الله بل نوی کلیپ سره ورو سره ترای پوری اجازه ته خل والله حافظ الله پامان